کور کور وی انشاء الله رسول دوستان چې هغه موږ یو خسته دي غریب په شکر جستی وی دوستان چې پرته و کور د موږ سره واسي هغه کور ته موږ انشاء الله ګوټ کې رسو او هغه د پاره چې چانګي اټین هغه ته باندې اټی دسو تاسو ته تاو نیل کو دوستان او ویډیو مخ ته ضرور شیر کی ویم کور دی دی دا پاکستان کې اچو او دا به انشاء الله دا به نعمت بای دغه کور تور ورسی څنګه نعمت بای دا خصاسو پړوس دی انشاء الله دا بالکل که خدا کړو دا په ما پور دی چې زه به تو کور ورسم چار څوک دی واځه په دروازه کې ور شواکه تاسو ورور عبدالی علی تاسو مخاطب یم دوستانو ګورکی دا چې دی هغه کورته چې موږ په لایب کې تاسو ته ښکار کړیو چې داس کورونه ستاسو ور سره د کوان واته لاس کور دی تقریبا تر 50 کورو پورې چې هغه په کور کې بچان تانګټی نه لګیږي موږ کوشش کوو چې هغه ته موږ ګورکی بوټي او هغه انګټی نه هغه ورور سو دوستانو تاسو خو اس کوم چې موږ سره تعاون کړی دا موږ به ته شکریا ادا کوو ان شاء الله اول کور دی هغه لپاره موږ ټیم راخسته دا وګورئ به ورول ان شاء الله دا نور کور پرم رسو تاسو پاس کو چې تاسو موږ سره پدې کې تعاون وکړي ان شاء الله دا اول راخسته چې موږ غوډه دی بوخ لپاره چې دا د موږ لپاره چې انشاء الله انګټي و دغه دا به هغه پر ورته ان شاء الله دا غوول دغه چې موږ هغه کور پر ان شاء الله رسو دوستان چې هغه مور ول چې هغه په کور کې بالکل دغه تناسو چې د دې بالکل په کور کې دغه نو چې دغه د یخ سره د غریب په شکر جستی وي دوستان چې پرته و د ولاړو نو دغه کور د پاره دغه مور د پاره چې کوم چا د مور سره تعاون کړی دغه مور ډیر شکریا ادا کوم ان شاء الله دا ول دغه چې دا به مور تر هغه مور پورې رسو او دغه باید ان شاء الله هغه نور چې تقریبا نور کم کورونه دي چې څو کورونه د مور سره واسي هغه کور ته موږ ان شاء الله ګوټ کې رسو او هغه د پاره چې د چانګ اټین هغه ته باندې اټی دسو تاسو ته تعاون یې لکه دوستان او ویډیو مخ ته ضرور شیر کی دا د خیر کار دی تاسو د شیر په وجه به یو غریب د لاچار سره څوک